يرى زه خو خپله دا څو کاله کېږي دغه د پیازو کار کوم، یو غنم کرمه او بل شی مې نه دي کړی. خدای څه پخته مې لا نه ده کړی، نور هغه نشي مواد خو لا ایسته پرېږده. نو ما خپله دلته 15 کیلو تخم اچولی و په دغه ځمکه کې 2-2.5 جریبه. نو دغه پیازو حاصل چې خدای راسته کې سږ کال خو ارزانه و، او مخکې کلونه دغه 3000 او 4000 5000 تاریخ دا نه سو پسې رسېدلی کیلو چې و. دا بوزغلی خو ما په سمبولي 15 باندې دغه کړی و، او د دلبې په 15 باندې دا بوزغلی رسیږي بیا راباس په دې ځمکه کې نیالو. نو دغه تقریبا دغه یو 2.5 جری په ځمکه ده، یو 3-3.5 کیلو نیالې خوړلی. یو کیلو 250 ګرامه تخم می اچولی و، یو لک افغانۍ یې جوړې کړلې، او 12000 روپۍ مصرف شوی و. نو یو نیمه کیلو یا یو کیلو 200 ګرامه چې یو لک روپۍ جوړه کړي او د هغه ځینې وباسي 12000، هلته 2.9 کم پاتې کېږي، خو ګټه ده. نو دې نه بل شی ما مخکې درته وویل چې هیڅ شی بل داسې ګټه نه لري، نه پخته پسې رسېږي او نه تاریاکو نه نور نشي مواد په دې پسې نشي رسېدلی چې بیه ولري. سږ کال یې بیه هم نه درلوده دغه نه پیسې جوړې. بل موږ به دولت نه دا غوښتنه لرو چې سرخانې جوړې شي. انډیواله زموږ مال کوم تجاران یې واخلي په سرخانه کې کښېني، اوس خو نه سرخانه شته نه شی شته، انډیواله خو یو ګودام کې کېږي، هغه هلته لمر خراب. غوښتنه هم دغه ده، ولې نه ده غوښتنه لرو ځینې چې موږ ته د مثلا د تخم په حساب کې ښه تخم راوي د خارج نه، او موږ سره د کوټو په حساب کې کومک کې. مشکلات شته و بالکل لولي، اوبه خو نهشته، دغه سوره پورې راځي شته نه راځي، او دغه سانان دي سولرونه دي بس دغه حساب کړي، نو بیا کامیابه دي خلک.